پرون چې په خیبر باړه کې کومه دماکه شوې وه نو په هغې کې درې کسان پولیس وپات شوي وو او څه پکې زخمیان شوي وو. نو همیشه زمونږ په پښتنو باندې دغه ظلم روان دی او دماکې پې کېږي، بېګناه وژلی کېږي. ته به هم چېرته داسې وانورئ چې په پنجاب کې یا دماکه وشوه، یا پنجابي سړی وپات شو، یا چا په هغې باندې تشدد وکړو. نو همیشه دپاره چې کله مونږ هم په سوشل میډیا باندې دغه خبره اورو، نو یا په پښتنو باندې دغه دماکی کېږي، یا پې تشدد کېږي، یا یې څه خلک داسې وي چې هغه اغوا کوي، نو بېګناه وژلی کېږي. په تر څو پورې دغسې وژلی کېږو، زموږ په سر باندې ډالر اخیستلی کېږي، مونږ بېګناه وژلی کېږو. ملګرو، پرون چې په باړه کې کوم درې کسان وپات شوي وو، د هغه دغه بچي در باندې نمه ملګرو، چې هغه هم چې کله خبر شوي دي چې دغه شان دماکه شوې ده او دغه کسان پکې وپات شوي دي، نو دغه بچي هم راغلی دی. ملګرو، دغه سایټ کې څه دغه ویډیو پلی کومه، تاسو د دې بچو دغه ویډیو وګورئ. ملګرو، تر څو پورې به مونږ دغه شی بېګناه وژلی کېږو. ملګرو، دې به باره کې منظور پښتون څه وایي، هغه هم خپل یو پیغام جاری کړی دی. نو راځئ ملګرو، د منظور پښتون هم اورو چې دا د پښتنو په باره کې څه وایي چې دا بېګناه وژلی کېږي. نو راځئ منظور پښتون اورو. دوی ته چې کله پیسې او ډالر ور ختم شي، بیا د پښتنو وینه توی کی. ما ته هغه د دریانین خبره را یاده شي چې هر کال به وایي خبره کېږي، چې هر کال به په دریانین جوش به واخست، مستی به یې کوله. بیا به چې یو انسان ور حلال کړ، بیا به یې مستی کمه شوله. دا خلقو ته هم هر ځل چې د ډالرو ضرورت شي، زموږ وینې ورته تویږي. هغه د دریا د خیبر باړې چې کوم ډیسپی و، هغه هم ډیر زیات په دغه شهیدانو باندې ډیر زیات وژړل، د هغه په بچو باندې وژړل. ملګرو، دغه هم په دغه جړا جړا کې څه خبرې کړي دي، تاسو هم دغه واورئ. دلته کومه پورې ژاړي له ماشومان او له زنانه، دلته کومه پورې ژاړي او دا مې مونږ په وته شی او دا مې مونږ چیرې څو چیرې لاړ شو. نمنګ به تر څو پورې دغسې بېګناه وژلی کېږو. په باجوړ نه یو کس و چې هغه په سند کې هلته خپله ټیلري کوله، هغه هم هلته چا اغوا کړی وو، او دغه خبر شو چې پرون چې هغه هم چا هلته بېګناه وژلی شوی دی، او هغه ای راوړی دی باجوړ ته. دغه شان به مونږ سره څو پورې دغه ظلم کېږي چې بېګناه به وژلی کېږو. چېرته به هم ته داسې وانورئ چې یو پنجابۍ مړله، یا هلته چې ته دماکه وشوله. خو همیشه زمونږ پښتون دغه دهشتګرد ګڼي، دغسې دماکې پې کېږي، بېګناه وژلی کېږي. دغه پښتنو پولیسو له پکار دي چې دغه د عوامو سره ودرېږي او په دې باندې یو آواز اوچت کړو. به مونږ تر څو پورې دغسې بېګناه وژلی کېږو، څو پورې به دغه شان زمونږ سره ظلم او زیاتی کېږي. نو ملګرو، دغه د خیبر د باړې په باره کې دغه ډیسپی هم ډیر زیات وژړل، ډیر زیات یې هم خپه کړو. ملګرو، دغه ویډیو د ملګرو سره هم لازمي شیر کړئ چې مونږ پښتانه یو موټی شو او یو د حق آواز اوچت کړو.